دا د حاجی طاهر او خان محمد کورنۍ غړي دي چې خپل وکلنه دښمنی پېته ورسوله او د ورورولۍ ژوند یې پیل کړ. د دې کورنۍ ترمنځ لنن نو کاله مخکې د ماشومانو پر سر دښمنی رامنځته شوی و او د دې کورنۍ نه یو تن وژل شوی و. دغه دوه کورنۍ د سیمې د قومي مشرانو په هلو ځلو په خلا او پریکړې داسې وکړه. د مرحوم حاجی صاحب طاهر په ځان کې چې د سلیمان خېلو دوه جیره به زیاته او کمه کلا او ځمکه ده، سلیمان خېل به د دغې ځمکې ته نه راځي او نه به پکې اوسي. د دښمنۍ ښکېلې خواوې که په تېرو کړنو پښېمانه دي، خو پر دغه روغه جوړه خوشحاله دي. ولې نه یو خوشحاله؟ پښتو کې یو متل ده، وایي وینه په وینه نه پاکېږي. او دې سپینګیرو نه زه یو جهان مننه کوم چې موږ یې په یو ټغر راټول کړو، سره یو ځای بیرته پخوانی په وروري باندې کېنولو. دغه شخړه چې موږ او د ورونو ترمنځ راغلې وه، دا د الله طرفه یو امتحان و. په دغه امتحان کې الله پاک موږ ته خیر کړ، دوی ته هم خیر کړ. باقي دغه ټولو مشرانو څومره پکې چا منډې کړي سترې کړي، دوی ته د الله پاک ډېره اجرونه ورکړي. د سرورو دولسال قاري هجرت الله او ختیځ کې د سلیمان خېلو د قوم شورا رئیس محمد حنیف سلیمان خېل بیا له ولسه غوښتنه وکړه چې اول خو د دغسې شخړې نه کوي، او که چېرته دغسې شخړې رامنځته کېږي نو دوی او نورو قومي مشرانو ته د خبر ورکړي چې په کم وخت کې یې هوارې کړي. دغسې مسایل نور پیدا کېږي، په ولسونو باندې غږ کوم چې زمونږ سره شریکه کړي. زمونږ همیشه همکاري به د ټولو ولسونو سره وي، او په خاص ډول د ازري ولسوالۍ مشرانو او د سلیمان خېلو مشرانو. خلکو ته دا پیغام ورکوو چې دا ونه کړي، او بیا دغسې مشکلات دي لس کاله په دغه کې په منډو تړو کې و، بیا به هم دغسې مشکلات دي، بیا هم دغسې مشکلات دي. موږ غواړو چې دا د افغانستان سره کوم صلح روانه ده. الله پاک دې نور هم په دې افغانستان په خلکو باندې ورحمېږي. د یادونې وړ ده، په زیاتره کورنیو کې د ماشومانو پر سر لانجې راپورته کېږي چې کله کله بیا خبر ان تر دښمنۍ رسېږي. هم نظر دا دی که ماشومان په خپلو منځو کې شخړې کوي، نو د کورنۍ مشران غړي دي په خپله هواره کړي.